ترهاګرو سره صرف خبرې کېدلې او هغه خبرې په دې وجه شروع شوې چې د افغانستان نه د امریکای ځواکونو د انخلا نه بعد چې کم حالات پیدا شو طالبان په کابل باندې او د افغانستان په زیاتر علاقه باندې چې قابض شو نو د افغانستان د امارات اسلامي د حکومت د طرف نه زمونږ حکومت ته هغه وخت کې دا وویل شول چې تاسو طالبانو سره کېنه پینی ٹی ٹی پی سره کېنه تحریک طالبان پاکستان سره کېنه او دې سره دا مسله ختمه کې او افغانستان حکومت د طالبانو حکومت دا دعوت هغه وخت کې چې کوم حکومت په 2001 کې 21 کې او بیا په 22 کې هغه سره دا خبره وکړه زمونږ فوج او زمونږ وفاقي حکومت د دې دعوت نه پس مذاکرات شروع کړل او د هغه مذاکرات یو تناظر دا و چې په دوحه کې کوم معاهده شوی و د امریکې او د افغان طالبانو په منځ کې د کم په نتیجه کې چې په دې علاقه کې د ځواکونو واپس لاړل او امن راغی هغې کې په معاهده کې یو شرط و چې د افغانستان خوره به د ترهګرۍ دپاره او د بل ملک دپاره د حملو دپاره نه استعمالیږي نو ټي ټي پي د افغانستان په خوره دی افغانستان ته د دې خبرې احساس و نو د افغان طالبانو دا کوشش و چې زمونږ خپلو کې خبره وشي او مونږ یو داسې لاره روباسو چې دا جنگ هم ختم شي او دا خلک واپس په خپل ملک کې آباد شي دا مسله د همیشه لپاره ختم شي د دې لپاره د افغانستان حکومت د خپل سالیسۍ آفر مونږ ته وکړو چې مونږ تاسو سره په دې روغه کې خپل کردار ادا کوو مونږه کینو مونږ تاسو ای سره کینو او زمونږ چې په ټي ټي پي باندې کم اثر رسوخ دی مونږ به استعمالو چې دي د جنگ نه ډډو کی او تاسو سره خبرو ته تیار شي هغه دعوت باندې مونږ یقینا مونږ هم دا غوښتل چې جنگ نه څوک غواړي چې په هغه دغه په خوره دی اور بلیږي او وینه دی تویږي نو مونږ هم دغه خواهش وو هغه ټایم کې هغه سره خبرې شروع شوې مونږ براه راست پی ټی ټی پی سره رابطه نه وکړي د افغانستان د طالبانو په وساطت سره هغه سره زمونږ د روغې خبره کېدله او سراج الدین حقانی صاحب کوم چې د افغانستان دی وخت کې موجوده وزیر داخله دی دا ټول دغه کوششونه او دغه افورټس وو د دې په نتیجه کې زمونږ طالبانو سره چې کله مذاکرات شروع شو نو دوه زمونږ هغه سره غونډې شوې وې د دې علاوه غیر رسمي غونډې هم شوې وې او کوشش دا و چې مونږ طالبان په دې تیار کړو چې هغه اصله کی دي ټوپک کی دي او واپس راشي او په یو لار مونږ روباسو خیر دا غی د طرف نه خپل مطالبه وی طالبانو خو د ټي ټي پی خپل تحفظات او دا غی خپل سو مطالبات نو ظاهر ده چې ته کله د روغې خبره کې یا د جنگ بندې خبره کې نو د دواړو پاتو خپل موقفي د دواړو پاتو خپل تحفظات یغه دواړه به ډریس کې په دې دوران کې د بدقسمت نه په افغانستان کې په یو ډرون حمله په کابل کې وشوه زه په هغه ورځ په کابل کې وم په کوم ورځ چې دا حمله وشوه او ما سره نور ملګري مونږ د دې ځنه جرګې په شکل کې تللی وو هلته چې کله حمله وشوه نو په هغې کې د القاعده مشر ډاکټر ایمن الزواهری چې دی د هغه په کور حمله وشوه د هغې نه پس د افغانستان او د پاکستان په تعلقاتو کې لږ تریخوالی راغی هغه مونږه هغه خبرې ختمې شوې بیا زمونږ پروګرام میاشت پس دوباره تلو ته خو په دې مینځ کې د طالبان تحریک طالبان پاکستان او د پاکستان د فوج په منځ کې چې کوم فایربندي وه ډزبندي وه اور بند و هغه معاهده ختمه شوه طالبانو اعلان وکړ چې مونږ نور په دې معاهده باندې د دغه کولو ته تیار نه یو پابندۍ ته تیار نه یو جنگ شروع شو فوج هم جنگ شروع کړیم جنگ شروع کړ هغه مذاکرات په هغه ځای پاتې شو د دې ټول تفصیل د بیانولو مقصد زما دا دی چې ټي ټي پي سره لا خبرې روانې وې څه فیصله نه وه شوې نو تر څو پورې چې فیصله نه شوي نو دا ویل بالکل بے بنیادہ غلط او دروغ دی چې مونږ ټي ټي پی ته ویل تاسو راشه آباد شه ته څنګه یو خپل مخالف ته ویل چې تراشه آباد شه او لاستا جنگ نه ختم او ته خبرو کې لا انگیج د اغید آباد کارې خبره یا سوال خو به الا پیدا کیده چې زمونږ طرف نه اغي سره سموایده شوی په اغي موایده کې با افغان طالبانو د ضامن کردار ادا کو ایوه پکې ضمانت ورکو چې او ټي ټي پی بر دې موایدو دغه کوي پابندی کوي او تاسو بره دې موایدو پابندی کوي نه افغان طالبانو داسې څه خبره وکړه نه ټي ټي پی سر زمونږ څه خبره شوې ده نه موایده شوې ده نو چې نه ده شوې یو خبره په منځ کې ختمه شوه نو بیا دا خبره کول چې مونږ ټي ټي پی ته اجازه ورکړه چې تاسو راشئ دلته کې دیره شئ او واپس خپلو کورونو ته راشئ مونږ آباد کړل
او دا د طرح غره ده نه وي کم چپا چ راغلي ده دا د دی په وجه راغلي ده چې هغه کسان موږ دلته آباد کړو نو دا بالکل بی بنیاد او غلط خبره ده.